خان خیلو کلی امنو چې تاسو په ترتی خانانې خو مونږ هم پوزه باندې مچ کې پرېږدو او مونږ به دا خربستې نه خرڅوئ منو چې تاسو معزز خلک یې مونږ پیداوار د دې خړې خاورې زمونږ کفن به هم د دې خاورې وي ستاسې بچي د محلونو بچي بس هره شپه د چراغان شپه وي زمونږ بچي لا سپلای نه پېژني د شپې د سر لاندې سنګل ماته کوي زمونږ او ستاسو ترمنځ فرق نشته بس دومره فرق دی لکه زمکه او اسمان دا ارتفاع مونږ سر سترګو منو په انصافي مې شاهد نه وي کړي زمونږ د خاورو کوټانه کې چرته دا ستاسې برج کلا زمونږ د خاورو بوچلی کورونه ستاسې برجونه تر اسمانه کابو ولې به دا ارتفاع نه ورکوم ولې به داسې فتوا نه ورکوم تاسو تیارې د بې علمې لرې کړئ زمونږ تر مخه یو پرده جوړه کړئ مونږ راګیر کړئ په یو کور ناورین کې راټول شئ داسې منصوبه جوړه کړئ چې د مزدور بچیا مزدور پاتې شي داسې یوه لویه سلسله جوړه کړئ تر نرڼا په سترګو ونه ویني د تیارو داسې پروسه جوړه کړئ چې د ماښام بچو ماښام الوزي مونږ شاپرکو ته پنجره جوړه کړئ ستاسو لاسونه قلمو ته جوړ دي مونږ ته کولنګ مونږ ته بلچ جوړه کوي د شاهزادګان او شاهزادګان بچي وي زموږ جامې زموږ مخونه خیرن تاسو په خپله ستا هر څه معزز ستاسو خپلوان ستا مېلمانه معزز ستاسو کوترې او بازان معزز ستاسو باخیر ستاسو تازیان معزز منو زمونږ خویندې لونه وینځي د وینځو لونه غلامان زګوي زه به مزدور یم زما پلار مزدور وو زما بچی به هم مزدور پاتې وي ما ته زما وړتوب ښه یاد شي چې ما به ګډې اوچلې دي ولې اوس مې هم سترګو کې یو خوب غړېږي د ستړي ستړي ژوند ستومانه کیسه ما به د ټول کلي پاده پیوله ارمان صاحب ما به د ټول کلی پاده پیوله به خام بډانګ په لاس هر کور ته تلم زه یو ماښام کوسه کې سپي وخوړم بیا ناڅاپي مې یو اواز تر غوږ شو نو خان ویل سپي په کاڼو ولې ولې سپي په کاڼو ولې دوی به د خوري په ګوډه ګوډه خپل بیا کور ته لاړم مور ته مې ویل چې زه سپي وخوړم بل خیر دی بچی دا د خانانو سپي دی د هغوی سپي د موازر سپي دی په ما یې لاس ته شفقت راخپلو د لوپټې خیر نه پیس کیتا وکړه زما خیرن مخې د خاورو پاکړو ویل بچیا نور پاده وکیا د دواړو سترګو نه یې اوښکې راغلې جوړې زما په حال غمجنه شوله خوب داسې تلې تلې تر ګریوانه پورې ما یې د شونډو سپین پاړونه کتل په کې د وینو غوټۍ جوړې شولې بیا دواړه لاسه ګریوانه ته واچول ما نه لا هغه خیرې هېرې دي او ما نه لا هغه خیرې هېرې دي.